وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفري اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. قال باب قول الله عز وجل: وندع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط وهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكابة قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. معزز علماء كرام او طلباء عظام او پدغ مجلس کی زمون عام مسلمانان ورونو، دا زمون نن چکم عظیم الوی اجتماع جوڑا شوی دا، دا دی اجتماع تعلق دا دو سیزون سر دی، یاو دا بخاری شریف دا ختم، او دویم دا دغا طلباء و دا تقسیم اسناد و دا دستاربندی سر، دستاربندی دا طلباء و من اکللا او تقسیم اسناد کے سمر دین آغا برستو دا مجلس پاخر کی انشاءاللہ العزیز کی گی. او ختم بخاری داغی من شروع کلا اللہ دی مالا دا ویناو دی طول مرگر دوستانو لا دا وریدو توفیق نصیبو گردو لگ. نو ختم بخاری چھے کمی ضروری خبری دی اگستا سمخ کی عرض کوم، او آخر وقت آخر کے ببیا انشاءاللہ دے طلباو تا دے اخپلو طالبانو سر یوسو ضروری خبرے کو بیاد آغی نپس بدا مون مجلس روانی، بعض دوستان دے اغیب سا بیانات کئی تقریرون بکے گی، او پا دے زمن کے بے انشاءاللہ ناتخوانیم کے گی، او آخر کے بیا دعا کی گی، او پا دعا بے انشاءاللہ العزیز دا مون دا مجلس اختتام ترسے گی. دا کتاب در ایکم کتاب چنن من ختم کو، او پا دی کتاب ستاسو دا طول دور حدیث اختتام سر ترسے گی. گویا کہ نن چی دا دی حدیث دا ترجمو شی او دا دی حدیث بیانو شی، نو تاسو بنن عالمان شی، تاسو دا وو کالو اتو کالو خواری اگا دی کال سر تللی دا دور حدیث کال سر، فتاسو دور حدیث نوے کردی تاسو تا علماء نوے لکی دل، نو دا دور حدیث سر استاسو دا وو کالو اتو کالو لسو کالو خواری تعلق لرے، او بیا دا دور حدیث اگا طول تعلق دا دی اخیری باب و اخیری حدیث سرانے، دا چنن تاسو آنے نو تاسو تبا دا حدیث دا سند اجازت ملوش، تاسو بدا دی خبر جو گشے چی بیا تاسو بلتا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک حدیث رسولش او پتاسو بیتمادوش. نو دا اغی باب او دا حدیث متعلق بعضی ضروری خبر استاسو مخ کی عرض کو لغوانا. دا موبیل بند کے، دا موبیل تکم دلتا ٹنگار منگار کئی دا بند کے، دیکھے کچا موبیل کلو پریخی ویغا میرا بانیو کیا بند کے. زمارون یو سو ضروری خبری دی، یو خبر دادا چھے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا خپل کتاب لنبے شروع کرے دا کتاب الیمان نا، او اخیری کتاب چھے کمراولا دا موبیل اٹھوڑے دے نلے رکے دا سغم جوڑ دے او یہ بند دے دا دا چا موبیل دے اگر دے نوچے دے کے دا بند دے دلتا کے دا شغار کئی پا دماغو بو جوڑ دے. رنبی کتاب دا دی کتاب الیمان، اخیری کتاب کتاب التوحید او کتاب الرد علی الجہمیہ. امام بخاری رنبی دا کتاب الیمان نشورو والے اقلا، و اخیری کتاب دا کتاب الرد علی الجہمیہ والے ذکر کن. یا سوال دل ترازی چی دا اخیری کم کتاب دا کتاب التوحید او کتاب الرد علی الجہمیہ دا دی تعلق اند ایمانیاتو سرده،
د معتقدات سره ده. نو ذهن کې دا سوال راځي چې دا مباحث امام بخاری په کتاب الایمان کې ولې نه جمع کول؟ دا بیل ته جمع کړی نو یو کتاب به ګرځېدلی. نو د دې صحیح سه هلته ذکر کړه د معتقداتو، هغې له عنوان ورکړه د کتاب الایمان، او د دې معتقداتو صحیح سه په آخر کې ذکر کړه، هغې له عنوان ورکړه د کتاب التوحید او کتاب الرد علی الجهمیه. نو دواړه د یو مقصد سره تعلق لري چې اعتقادیات یا ایمانیات یا معتقدات یا رد په هغې فرقو دواله چې تعلق یې د اعتقادیاتو سره دی. نو دی په اول کې ولې نه ذکر کول چې دا ترتیب اختیار کړ؟ نو لومبی کتاب الایمان، اخیری کتاب الرد علی الجهمیه او کتاب التوحید دا ولې؟ زمونږ دا شارحین محدثین حضرات د دې مبحث ته تعبیر کوي په ربط الخاتمه بالفاتحه سره، او ما د خپل استادانو نه همداسې اورېدلی دي، خو زه ته دا تعبیر نه کوم. زما خپل سوچ دا دی، ربط یو نسبت یو تړون ته وایي، هغه د دوو هغې څیزونو منځ په کې پکار دی چې د هغې په منځ کې اتصال وي. دا یو کتاب دا په اول کې تیر شوی نه، دوه جلد مباحث په کې منځ کې شو، او دا بل کتاب په آخر کې نه، نو زه ته په ربط تعبیر نه کوم. الک ربط الخاتمه بالفاتحه، درې ربطونه دوی ذکر کوي، د کتاب د کتاب سره، د آخري باب د لومبي باب سره، او د آخري حدیث د لومبي حدیث سره. زما خپل تعبیر ته طرز تالیف ته امام بخاری دی، چې امام بخاری رحمت الله علیه دا طرز ولی اختیار کا، لومبي باب کتاب د ایمان، آخري کتاب التوحید دا ولی، دا طرز تالیف دی. لومبي باب د وحی، آخري باب د وزن د عمل، دا ولی ذکر کا، او لومبي حدیث د نیت، او آخري حدیث د ثقل د عمل د وزن، دا طریقه دا طرز تالیف طرز تصنیف دا امام بخاری ولی اختیار کا؟ نو دې تعبیر کوم په طرز تالیف د امام بخاری رحمت الله علیه. او تاسو اورېدلی دي مونږ د هر کتاب په اول کې د مخکې کتاب سره مناسبتونه ذکر کړي دي، او د هر باب د کتاب سره مناسبت هم مونږ بیان کړی دی، او د هر حدیث د خپل باب سره مناسبت او تعلق دا مو بیان کړی دی. نو د دې ټولو مناسبتونو تعلق د امام بخاری رحمت الله علیه د کتاب د طرز د تالیف دا طرز ولې اختیار، او یاد عام شارحین او زمونږ د اساتذه کرامو تعبیر بته حکم چې ربط الخاتمه بالفاتحه. ای کتاب الایمان نه شورو والے وکړلا، سو وجوهات میں پاول کیم ذکر کړو، یو خدا علماء کرام لکی اهتماما لشان المعتقدات، دې مهتم بشان شي خلق مخکې کوي، یو خطیب کی تقریر کوي دا هغه چې کم مهتم بشان خبري هغه اول کې ذکر کی، لګیای پاغي تفصیلات کوي کوي کوي، بیا اخره کې خلاصه ذکر کی او نتیجه ذکر کی. نو اهتماما لشان المعتقدات شورو هم د کتاب الایمان نه وکړه، اهتماما لشان الایمانیات شورو هم د کتاب الایمان نه شو، مقصد دی مینس کې پکې نور مباحث ذکر کړل. نو په آخره کې بیا څنګه خطیب د خپل مقصد او د خپل تقریر په آخر کې خلاصه او نتیجه ذکر کوي، نو په آخر کې بیا د معتقدات او د ایمانیاتو باب راوړل درته، کتاب یې درته ذکر. نو اهتماما لشان المعتقدات والایمانیات دا یو خبره شو. دویم توقفا په دې دوه جلد کتاب کې چې د کوم اعمال ذکر کړی، صلات زکات حج الى غیر ذلک، او یا پدی کے کم معاملات ذکر کری دی، بیع اجارہ الى غیر ذلک، یا کتاب الجہاد، یا تفسیر کے سمرہ کتابوں دی، او دو جلد سمرہ لوی زخیم کتاب دی، دا دے طول و موقوف علی بدعن او انتہا ان ایمانیات دی. سمطلب کدی او سڑی ایمان نی او دی منزونہ کئی، یہ ایمان کے خللی ایمانی دا اهل السنت والجماعت او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا اغا دا صحابہ پا طریقہ نی، اعتقادیات درست ندی، نو کدی منزونا کئی روجی نسی او دی دیر اعمال صالحہ کئی، نو لا یزن عند اللہ جناح بعوضہ، اس فیدہ نلرے بویا کہ بدل ایمان موقوف علیہ اگر نا پس بنور اعمال کے تنگوری لنبی دعوت په کتابونو پتا په دی بخاری ترمذی صحاح ټولو کې وي چې ادعو ادعوهم، نبی علیہ السلام چې څوک لیږي وي ادعوهم،
لا ولی ابل الى الايمان بالله ورسوله ایمان بالله و ایمان بالرسول تا فانهم اطاعوا لذلك او قد اتعتوا نبي ورتدا اعمال برور بيانا نو موقوف لا بد ان دا ایمانیات معتقدات کدا صحیح نی اس فدا امان نلری ذکر شروع دا کتاب الایمان نو او انتهاء و اخرت بیا معتقدات موقوف لری ولی تسری ایمان درست و برابر دی معتقدات ٹک دی او منزون او دسونا معاملات ارس درست کئی خودی مکاخره کی ایمان ختم شو ارس لار دبتا و غرزی دا اول که بدن ایمان شرط شو او انتہا ان بیا ایمان شرط تی دا بقا دا ثواب دا پارا بیا شرط تی امام محمد رحمت اللہ علیہ پسیر صغیر کی او روایت روڑی دی اگر چه مشور دا سے ندی اگر دا سے روڑی دی پس صحیح سا ندی روڑی دی ادا سے دی من کان اول کلامه و آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ مشور خدا دی من کان اول کلامه من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ اگر دا سے روڑی دی من کان اول کلامه و آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ نو پدے وجہ توقفاً امام بخاری شوروں دے کتاب الایمان نا اکران تا تخی لاول دے اعتقادیات برابر کا ایمانیات تے درست کا او بیا اعمال شروع کا خوگوری کوشش کوا یا ایوہ الذین آمنو اتقوا اللہ حتق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون چه گوری خاتمہ دیم پا ایمانی اسے نا خاتمہ دے گڑا وڑا نشی خرابا نشی نو آخر کی در طبیعہ کتاب الایمان راوڑا دو خبرش دریم وجہ علماء حافظ ابن حجر یو خشتگون دے خبرہ کرے دا پا فتح الباری کے اغوائی وی شورو ایم دا اشرف نوکر اختتام ام پا اشرف اختتام ہو مس شورو دا اشرف نے اختتام پا اشرف ایمانیان اشرف تی پا نسبت دا ٹولا امان میں دا توجہ ہوئے کدی او سلی ایمان نیو عمال وی فیدہ نلری او کہ گورے ایمان ما بہن نجات تے نور اعمال ما بہن نجات ندی بیر ایمان سا مطلب ایمان بیو اس قسم عمل وسرنی ما بہن نجات تی اگر کا اولن نوی آخرن بی جہنم تبزی خوزی با ذکر ایمان وسرن او کہ ایمان یو نور اعمال وی ما بہن نجات ندی بغیر ایمان نو کنور اعمال وی خود دخول ولی دل راز جنت را ولی او کنور اعمال نی یا منافی اعمال وی دخول سانوی بدی رازی جر جنت خام خاما بہن نجات نو اشرف شگور پا نسبت دنور آمالو نو ختام ہو مس پاخر کی بے ایمانیات ذکر کی او سلورم وجبات جا علماء کرام ذکر کی اگی وی وی امام بخاری و خیار دے دیر زیاد پاول کی دے کتاب الیمان باب روڑا او پا باج فرق و دوالوی در تردو ناوکرن اما ویلی دے اگی کی دوبارے عادنکو مرجع اشو او معتزل اشو او باج نور فرق دوالو دی خوارج او فلاسفہ پا دی اپاول کم ردونا اکلل او اخیر کی بیا ردونا اکلل پا چا باندے پا جہمیاو پا معتزلاو پا قدریاو پا فلاسفاو پا دی فرق دولو دلتا کی پا دی اخیری کتاب کم ردونا تا تا ارشاد در کئی تا لدی خبر ارشاد در کئی چھے گوری طالبہ زان بیدار ساتا دشمن تا زان بیدار ساتا دو قسم دشمن دستا یا استاد بدن دشمن دے اگر نبام زان ساتے دریم استاد وطن دشمن دے اگر نہ بمزان بیدار ساتھ دے دریم استاد شریعت او دا اسلامی نظام دشمن دے اگر نہ بمزان ساتھ دے سلورم استاد دین او دا ایمان دشمن دے اگر نہ بمزان ساتھ دے دشمنان دے زیاد تی دے ایمانیات اگر نہ زان ساتھ اگر رد تزان تیار کا تت ساپ از لکے داغی دا رد مباحث نی او دلائل در سرنی پہ او ٹکی دی گمراہ کئی او برباد ای دے نو پاول کے در تا چلو خو ارشاد ورتا وی تا تے چلو خو چی دا فرق دوالو نبسنگ زان بچ کے او دا غی دا رد دا پار دلائل دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاداتو پا زمن کے در تا بیان کل او بیا آخرہ کے بیا در تا ارشاد در کو چی باز فرق دوال لدی وری اغی تا زان تیار و تابیدار ساتا او اغی دا پار دلائل پا خبز لکی مضبوط نیسا چی گوری برباد دینے کی و خراب دینے کی نو پاول کے مرد شو پا باز فرق دوالو پا آخر کے مرد شو پا باز فرق دوالو اشارت درکلا کہ فرق دوالو باندے رد گوری بدعات ندے فرق دوالو باندے رد دا شریعت تے اسلام دے و دین دے او دا فرق دوالو دا رد دا پارا ارشاد در کئی زان تیار ساتا اول بورا مبداو منتحا چی ذکر شی ما تاسو تے او نکتہ بے دے و پاول کس تاسو خیالی بار بار میں دے و میں چی دا ازداد کم دے ذکر شی غی کنا عموماً استعاب مرادی
رب السماوات والارض از دا ذکر شو دا معنا به نه کوي چې د مابین رب دی که نه دی استعاب شو بس رب کل شیء خیال م راغی رب کل شیء گویا که مبدا شو منتها شو په منزله د ازداد شو نه امام بخاری دل استعاب ته اشاره کوي چې ګوره هر وخت ځان تیار تابعدار ساته هغه فرق دواله ته چې ستا د ایمان د زوال او د ایمان د ختمولو په کوشش کې لګیا دی دا یو څو وجوهات یو څلور وجه مې درته ذکر کړل دی وجنه شروع په کتاب الایمان او اخیری کتاب دام د دا کتاب التوحید او کتاب الرد علی الجهمیه ذکر لومبی باب دا وحی ذکر کا او اخیری باب دے دا وزن ذکر کا دا وزن دا عمل دا ولی جناب دا یو فطری او یو طبعی ترتیب تے امام بخاری اشارہ وکلا اگر سنگا دا گورا ماشوم چی لومبی پیدا شی دا اگر دا جسم دا غذا اللہ انتظام دا ماخ کے نکلی دا مور اگر سینا چی اگر کے پینی بلکل اوچھا دا پیپا کی نشتا خوچے ماشوم کل پیدا کی گی نو رب العالمین دا غذا بندوبست ور لکڑی دا مور پا غسینہ کی ورطا پیدا کی پیدایش سر رب العالمین دا مور پسینہ کی دا معشوم دا بدن دا غذا بندوبست لو دا دا غذا ضرورت ہے نو سنگ کی دا بدن دا پارا غذا دا دارنگی دا روح دا پارام غذا دا نو دا روح غذا سے شیر وحدہ دا روح غذا وحدہ وحد دا دی کتاب تعلق دا روحانی امور سر دے زمان دا منزا و دست او دا چه سمره اعمال و معاملات کو دا زمون دا روح غذاگانی دی پدی زمون روح کمال ترسیگی او چه سنگ بدن تا پا جامع بانده پت ساته و پا جامع بانده او پا پکی بانده و پا هوا بانده محبوس ساته الگوانه دا رنگی روح پدی اعمال و صالحه او پدی معاملاتو بچ ساته محفوظ بساته نو وحی دا روح لون بے غذان وحی دا روح لون بے غذاش نو دکی دا وحی دا باب نشورو کنن او جناب اخیری دا وحی آثار کم دے ختمی گی پا وزن دا عمل دلی وجن حافظ دکلی دی کہ وزن دا عمل دا آخری آثار دا تکلیف ندے انسان دلتا نا مکلف شو پا وحی مکلف شو جس سیزو نا دا وحی نا رازی پا غیتا مکلف ہے او دا غیبی اخپل ترتیب دے خواہ تو جیتا مکلف شو دلتا اخیری آثار دا تکلیف نبیا وزن دے مطلب چه وزن شي بس خبر دي ختم شو ستا دا اعمال و سوچ ختم شو وزن سره ختم شو اگه پور ستا سوچ تے لکه دنیا کی تپا سوچ کے پروتے یوم القیامہ بم پا سوچ کے پروتے چه اللہ جنت تا بزم کا دوزخ تا بزم خدا ما سر بسی گئی کنیک تے دیم پا سوچ کے دے چه دا ما حسنات مقبول دی کا مردود او که بد دے دیم پا سوچ کے دے خدا پاک تبرا سر سکے خوچے کل وزن شو دا تکلیف آثار انتہا تاور سیدل اما الجنہ و اما النار یا جنت تے ہو یا اور دے نو اخیری دا آثار و دا تکلیف نا وزن دے ذکر دا وزن باپ پا آخر کے راوڑا او دوے ما یو مزیدارا وجم در تا ہوئے دوے ما دا چی دا کتاب دا نقلیات و سر تعلق دنے او پا نقلیات و اعتماد الا کولشی چی استناد وحی تے نقلیشی خو بیدا وحی نا معلومی گی نا پاول کے بیم در تاوی دے او دا دی کتاب فیدہ پا وزن دا مقصد وزن دے کو وزن دا عمل نوے یا من کون سر پارا کاؤ دا خودی دا پارا کو چیز یہ وزن است او دا وزن نفس کو درون شو جنت پا ملاوی گی کس بک شو دوزخ پا ملاوی گی نو کوشش کم چی جنت تلار شم دوزخ نزانو ساتا نو کو وزن نوے نو بیا ما دا دی اعمالو فیدہ سوا نو گویا کے اعتماد دا دی نقلیاتو استناد وحی تا دی اعتمادی پا وحی دی دا کہ وحی پاول کی روڑا توقفی او گونا پا وحی باندے دی او اخیری دا دی فائدہ دا دی غرست حاصلے گی اگر پا وزن حاصلے گی تو آخر کے دل وزن راوڑا لنبے حدیث دا نیتے راوڑا یو دو وجہ میں گوارے کتاب پاول دا کتاب کے ویلے میں در تا پریخوا لنبے حدیث دا نیت راوڑا اخیری حدیث دا راوڑا دا سقل کلمتان حبیبتان دا رحمان و سقیلتان فی المیزان ناول دنیا کے دا اعمال و تعلق دا کتاب پر طول اعمال معاملات دی. دنیا کے دا اعمال او دا معاملات و تعلق دا نیت سرن ما ویلو انما الاعمال بالنیات ما وی خلق دا معنی که جی دارو مدار دا عمل پنیت تے دا معنی میں در تک وری غلط کرے وان ما ویلو میں دا خود امام شافی رحمت اللہ علیہ معنی کرا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وی دا حدیث تعلق دا صحت سر ندے دا حدیث تعلق دا سوا بعد اکڑو دینا نو دنیا کی دا عمل تعلق چا سر شو نیت سر شو او اخیرت کی دا عمل تعلق چا سر دے وزن سر دے سقل و خفت سر دے
که وزن و درونوالشته مقبول او که وزن نشته درونوالی نشته مردود. دنیا کې تعلق نیت سره، ځکه د نیت حدیث په اول کې راوړه. عقبه کې تعلق د ثقل سره، د وزن سره، نو ځکه یې دا حدیث په اخر کې راوړه. او دویمه وجه هم درته مزیدار وایم، ادا ګوره لومبی نیت اخیری وزن. د نیت او د وزن ډیر مضبوط تعلق دی. نیت چې څومره اعلا دی وزن هغمره درون دی، نیت چې څومره کمزوری دی وزن هغمره سپک دی. ګوره نصوص درې قسمه دي. یو نس کې راځي کہ الحسنۃ بعشر امثالها، نیکی او پلستا اعتراض دے دا ڈبل اعتراض دے. بل دے کہ راضی کہ نیکی او پوسا ودا. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. دینا او وسو معلومیگی دا یوی حسنی اجر او وسو شو. ورپسی راضی والله يضاعف لمن يشاء، کہ دینا زیادت ما اللہ ورکی او وسو نم. بل حدیث کی راضی کہ اللہ در رضا دا پارا چاہیے وکہ جورا خیرات کلا، نو کلے اللہ دا حد دا غر امرہ گٹائی اخو کربونا تی جور چو دا حد غر کا پکا جورو تقسیمے اوہو ناقا بس ہوکو نشماری. اس اعتراض راگے چی بم دا یو پلس شوا او کہ چرت یو پا وسوا شوا او کہ دا غین زیادہ دا او کہ دا حد دا غر امرہ شوا، نو ما تاسو تا جواب کرے ہو چی دا دی مدار دا دے ثوابونو دا اجورو دا پہ اخلاص تا نیت دے. اخلاص دیر کمزور دے نو یو پلس دے لان دے درجہ دا، او اخلاص دیر مضبوط تے لکت زیاد تے نو یو پشل اغین زیاد تے نو یو پسل اغین زیاد تے نو یو پوسوا اغین زیاد تے نو اغین زیاد. او مثال میں دلے در کرو دا حضرت ابو بکر صدیق او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما دا صدقے. حضرت ابو بکر صدیق صدقہ رو لگا گوندے رو لگا گوندے، او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کل مال راوڑا. حضرت عمر ناستی وینن بدد ابو بکر نا نمبر اوڑا، لکنن ما سارا مال زیاد دے ابو بکر سارا کم دے، ما چرتا دن مسابقہ ندکڑے پا حسناتو کے نن با نمبر اوڑا. ما نبی علیہ السلام مبارک کو پویو دے عمر رو گفتا عمر سمرا مال دے راوڑا، وی حضرت غوٹ کور کے چسمی مندل نم مکلل نم میں اللہ رسول دا راوڑل او نم میں بچو تا پریخان دل. ابو بکر تو دل تراشا وی سمرا مال دے روڑو، وی سیب چے کور میں سمون دل ٹول میں روڑا، وی بچو تا دی سپری خو دل، وی اللہ رسول چے اللہ رسول شتنو سغمون دی. حضرت عمر وی گورا مال دا عمر دیر، حضرت عمر سوی وی نن نفس میں فیصلہ ہو کچی دا ابو بکر سر با صدقاتو کے اوپا نیکو سوابونو کے اس قسم مقابلہ نکو. بس اخلاص سمر زیاد تے اغمر اجر زیاد تے. نیت للہ للہ نیت سمرت للہ یت پنیت کے ذات تے اغمرا بے وزن زیادتی. گورا تعلق دا نیت او دا وزن سونا نا دے. دیو بل مثال در کو عمل دا عمل کسرت امخ دے مطلوب دے، دا باز عمل کسرت مطلوب دے لیکن اخلاص دا غینا زیاد مطلوب دے. اخلاص دا بدا غیو مثال کم گورا یا بورا دا لرگی دا دا دے ڈمبر زیادتی حجم دیر زیادتی وزن کم دے، او اسپنا حجم کم دے وزن زیاد دے، یا ذهب و فضہ سرا اسپن حجم کم دے وزن زیاد دے، یا پارا وزن زیاد دے حجم کم. دقے مثال دے کستا پا دے عمل کے اخلاص زیادو مثال بے دے لکا اسپنا عمل بدی لگی وزن بے زیادی، او کہ اخلاص پا کی کم ہو اخلاص کم زور دے نو عمل کدے دیر زیادتے دے وزن بے کمی لکا مالوچ یا دلرگی برا. دی وجہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا نیت حدیث پا اول کے روڑا دا وزن حدیث پا آخر کے روڑا. دا درے مناسبتو نشو کتاب دا کتاب سر او دا باب سر او دا آخری حدیث تاول دا حدیث سر. اس برا شو دا دے باب مناسبت سر دا مخ کے سر نو گورا مخ کے دے او پا کتاب سر باب قول اللہ وندعو الموازین القسط لیوم القیامة دا کتاب الرد علی الجہمیہ او دا سر ایسا مناسبت دے کتاب سر واضح دے غیر اہم پا کہے دے کر کتاب الرد علی الجہمیہ و غیر اہم نو غیر نا مراد دلتا معتزلہ دی فرق تے زیاد مراد دی خود دلتا کہ رد پا معتزلہ و رازی غیر اہم اگی سر اگی باندے رد رازی دے مناسبت شو. او مخ کی باب سر ایسا مناسبت دے باب قرآت الفاجر والمنافق اگی کی ما تاسو تبیلو امام بخاری پا یو فرق رد کا وہ دری طوائفے وے پا مسئلہ دا کلام کے کستاسو یادی
ویلی می دی کنه دی ویلی یو طائفه سوی وی قرآن غیر مخلوق دی وی یو طائفه وی ما تاسو تبیلو چه گوری نزا لفظی نده خواه حقیقی نزا دا لفظی کوئی بنا دری رو مضبوط خلقو دی که نزا دا تی لفظی سنگ جوڑه نو آغی کلام نفسی دا باری تعالی سر نمانی نا دا نوی چه کلام نفسی قدیم دی و لفظی حادث دی نمانی دا اگه وی قرآن بس داک مخلوق تے وی حادث تے نور تفصیلات سرد دلائلوں میں بیلی دی جوابونا میں مکڑی دی دوی متوائف سوا اگه وی قرآن غیر مخلوق تے حتی ما ویلو چی بازی حانا بیلا وی چی دا نقوشیم غیر مخلوق تے او زمون دا اہل سنت والجامعات زمون مدعا سوا چی که کلام نفسی ہے واخلے اگه غیر مخلوق او که کلام لفظی ہے واخلے سچے شو مخلوق تلفظ بالقرآن الفاظ زما چه کم دی الفاظ او زپ تلفظ کوم قراءت دا مخلوق دے دا چه دال پا کم کلام دے اگر غیر مخلوق نو تیر دے کہ ردو کو پا اگر خلقو چه قراءت الفاجر والمنافق چه کم کسان قراءت تم غیر مخلوقی پا اگر ردو کو یعنی پا یو فرقہ دو اللہ ردو کو او دلتا کی پا یو بلا فرقہ دو اللہ با دی امام بخاری رد کے چه معتدل دی دی امام کسر مناسبت شو او سلاشا ضروری بلی خبر الہ غرض دے امام بخاری سدے دے انعقاد دا ترجمة الباب غرض دلتا کی مضبوط پرد دے پا معتزلہ او ما تفصیل ویلے دے کستاسو یادی ان قریب میں ویلے دے دردہ معتزلہ سوکو یاد دی دی مشرے سوکو نامے ویلے دے معتزلہ پورا تاریخ میں ذکر کردے دے معتزلہ سوکو مشرے سوکو کم زینبوتی دی لوی علماء دا معتزلہ میں در تشمیر لی دی او سون حکومت سلویخ کال دا معتزلہ حکومت تیر شوی دے دا تفاصیل او داغی معتقدات میں در تبیلی دی یاد دی دی او دا غوی چې کم پینځه مضبوط د دوی پینځه کمې غټې خبرې وې هم بیان کړې وې او ویلې مې د دلالت درې وجې مې ذکر کړې وې که ستاسو یادي ا درې وجې د دلالت درته مختصر ذکر کوم یو څه شو تحسین الظن بالعقل یاد دې تحسین الظن بالعقل دویم څه شو اتباع الهوا یاد دې اتباع الهوا او دریم څه الجهل بمقاعد مقاصد الشرع دا درې غټې خبرې دوی د دلالت د گمراهۍ نو دا تفاصیل مې ویلې دي نو فلا اعیدها دا غي عاده درته نه کوم ما تاسو ته یو نقطه ویلې وا ما نبی علیہ السلام مبارک فرمایلی دي چې بنی اسرائیل دوه یا فرقې کې تقسیم شوی زما امت په درې او یو فرقو کې تقسیمېږي دوه یا به جهنم ته ځي یو فرقه به جنت ته ځي تپوس کېږي الله رسول هغه فرقه ناجیه کومه یوه ده وی ما انا علیه و اصحابی ما انا علیه اشاره اهل السنت ته سنت دا نبی علیہ السلام متبعین چی دی و اصحابی اشارت تی جماعت تا ما انا علیه اهل السنت و اصحابی اهل الجماعت او بیا می دا دو یو فرقو تقسیم در تکڑیو که دا دو یو فرقی کمی کمی دی امیم دا پورا تفصیل ویلی دی بلکه غالبا پا اگا تخت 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 تلیکلیم دی و اگه که ادا نکو صرف دمرا دلتا یو مسئله دا دا معتزلاو اگه وی دلیل دی دوا یو دلیل دا دی وی دا اعمال چی دی ازا وجدت عدمت چی موجود چی ختم شی لکن تا سار منس کردی وی عادت معدوم سر نممکن ندا اوی و ان امکانا کچرت عادت دی معدوم راشی ممکن شی نوی دا اعراض دی دی وزن کم دینے کی وزن بدا اغسیس کی گی چی کم زی جسد وی کم زی جسم وی کم جوہر وی اب وزن کے وزن بدا اغس اس کی گی چی کم سی جسم لری زی جسم وی کم سی جوہر وی کم سی مادی وی تاغیب وزن کی گی چی کم سی او عرض دے اگا منضبط نہ دے اگر جسد نہ لری اگر جسم نہ لری اجوہر نہ دے اب سنگ وزن کیے گی نو الاول خو جا وجدت عدمت ختم شو اعداد معدوم ممکن نہ دا کہ ممکن شی وزن ممکن نہ دے سو شی وزن کے دے بے اعتراض دے بے اعتراض ایسا دے بے وزن کے فیدہ سدا وزن معلومیت تپار کیے گی یو شی دے وزن کم چی بات مقدار معلوم شی دا خو اللہ تا سی معلوم دی کنا سا منزون استا سوابونا سے اللہ تا معلوم دی نو مال فائدتو فی الوزنی وزن کی فائدہ سدا گورا بنیاد خبر بیا پا عقل امام بخاری رحمت اللہ علیہ اور بار دیر مزیدار رد کئی دیر خکول رد ور بار دے کئی امام بخاری وی
وی دا وزن ثابت تے خا دلیل سدے وی اخبر به المخبر الصادق مال چا خبر را کڑے دا وزن اللہ رسول اللہ وی دل ترازی وندع الموازین القسط لیوم القیامة نو چا اللہ خبر را کر نو دا اقل بچو تاسو پہ کسی اللہ خبری کوئے خبر اخلاص شو مخبر صادق رب العالمین مال خبر را کرے او مخبر صادق رسول اللہ مبارک مالا خبر را کرے دے سقیلتان دو کلمہ دی سقیلتان فی المیزان میزان ہم ثابت شو سقل ہم ثابت شو نو مالا خبر دو مخبر را کر چا یو اللہ بل چا رسول اللہ دوالا صادقان مخبر دی نو چی دو مخبر و صادق و مالا خبر را کر زیمان کتے منے کتے نہ من استامور پمری نو مڑا دی چی استامور زماور سرس سوے مدہ زبے منم مالا مخبر صادق خبر را کر دے امام بخاری خدا دا پیرا دو یا واش اس ملا صاحب زی او نکتہ دا تخارجی ویم عقل چا پیدا کر دے خالق دا عقل سوکتے اللہ شرع چا تخلیق کر دا وایا اللہ نو اللہ پخپل مخلوق کے اللہ نپوی دا حیادن باللہ مصادا مرا ولی عقل مصادی خدا شرع سر ندے دوالا دا پارا خالق اللہ دے نو دا خپل شرع دا پارا عقل مصادم ندی عقل خو اللہ دی لے پیدا کو چیتا دا شرع خپل معمولو گردے عقل دی لے پیدا کو چیتا شرع دا کلیاتو نا استنباط دا جزیاتو کے دی لے پیدا کرے پا ایمانیاتو کی یو سیز دے مؤمن بھی چی اغا غیب دے یؤمنون بالغیب دا غیب مانا سکے اے اغیق علماء کرام تفصیلات کئی خو مختصر ما غاب عن بداحت العقل والحواس سکم شد عقل او دا حواس نا غائب دے او اے بعض علماء دا مانا کئی ما لا یدرک العقل والحواس دا دیر مزیدار مانا دا قد اختاره العینی البدر العینی اگا سوئی ما لا یدرک الحواس والعقل شی عقل ادراک نا قاسر دے لکہ دا فرشتو وجود نصوصو کی راضی کنا جبریل علیہ السلام دا سکن اگی بسیط وقت تے بسیط اگا جز چلا تجزار و تجزین قبلی اگا جز بسیط کے دا سبع سماوات فوق دا عرش نا دنیا ترا رسی دا استا عقل دا دی درا کولی شی نشی کولی استا حواس دا دی درا کولی شی نشی کولی یا دا قبر عذاب دا قبر عذاب دوی تی منکر دی عقل اس یؤمنون بالغیب کتوی چی نجنام زبا هر اغا سیز منم چی دا ما عقل دا غی ادراک کولی شی نو بیا خو غیب غیب پاتے نشو ایمان بالغیب دی ختم شو بیا خو دی پا اغا سیز ایمان اولا رو چی کم سیزا ستا دا عقل او دا حواسو لان دے دے او ستا عقل او حواس دا غی ادراک کولی شی ادیو منا نو ما غاب پاتی شو کنا غدیو نمان ایمان بالغیب دی حاصل نشو نو گورا بازی دا ایمانیاتو نا اغدی چی اغبا ستا عقل او ستا حواس داغی ادراک نا قاسر دے او تبا پی ایمان لرے یو داغی نا وزن شو خبر اخلاص شو بازی امورو تا دمو اقل مصادم ندے خو بازی امورو تا اقل دمو رسیگی نا بلکل نرسیگی زی اوزل یو میڈیکل کالج تا چا غوختے ہو ما تا بیان دا پار غیر کہ خود ڈاکٹرانم ناستو تا دیر مخکنے خبر دا او قابل خلق ہم پکی ناستو دا سٹوڈنٹان ہم پکی ناستو نو ما تیوی چیتا پا اخلاقیاتو بیانو دیده پار اخلاقو مانے بیانو نو ما ذہن کی ماوی اخلاقیات ہم واقعی خبر دا و اگا وقت سارا چیت کی ناستم اللہ زمان ذہن تا یو موضوع را وستا پاگی میں بیانو دا آیت میں وطو وین کنتم فی ریب من البعث فینا خلقناکم من تراب ثم من نطفت ثم من علقت ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم فمنهم من يتوفى ومنهم من يتوفى ومنهم من يرد إلى أرض العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا دايت موي أخي خدان سر خبر نوت كي وباقي ده اعتراض وسؤال وجواب كي زم پوشم میں محزوخ میرے سختونی ولا او دا ڈاکٹر ہے دا طب موضوع میں ولا او دا پروفیسرانو پمینس کے موسیٰ پکے اللہ خیر واچے ماوی اللہ پا دے آیت کے دا انسان دا تخلیق ذکر کرے دے او طول اتواری ذکر کرے دے یو وقت دے سشی نطفہ دا یو وقت دے علاقہ دا یو وقت دے مدغہ دا دا خبری بیوکم ساگی طول متوجیشو کلا مورانا سے بس ممتصوائی
مونږ موضوع سوار کړل دی په کوم طرف لا ما وی ګور الله په قران حکیم کې دا درې تاور دلته ذکر کړل د مور په ګیره کې یو د نطفه یو علقه د وینې ټوټه یو مدغه د غوښې ټوټه او د غوښې ټوټې پسې په دې کې روح راغې نهو میاشتو پورې د مور په ګیره کې کم او بیش دروازې تیرې کړې دي بهر راغې مودے سمرا دا نمائے دا بخاری حدیث تھی ترمذی کی مرادی بخاری کی مرادی نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا اربعون یوم سلویخ رضی نطفہ دا سلویخ رضی علاقہ دا سلویخ رضی مدغہ دا کیا پاکی روح واچا ولیش ماوی دا متعارف روح پاکی واچا ولیش لیکن مخیم دے لگیا دے ادھے نشو نما کی گی دیکھ یوم مخصوص پل روح پروت تے دی وطا ہم وطا جراسیم وایو یا تت مکروب وطا وے یا بل تعبیر تے کے یو حیشی دی دغل تپروت تے متعارف حیات چی دا موٹ پا گیڑا کی دی حرکت شروع کی او دا مونگ دا خد زنانا وری سی واغشتا او کدا غی تیم نمخ کی ملشو نو دی میت تے بیا دی نا پسوی نو جم دی پیدا کی گی دا غی نمخ کی پیدا شروع وطا نو مل پیدا دی دی نا پس دا شپگو میاشتو مودا کم پیدا کی گی دا وو میاشتو مودا کم پیدا کی گی دی جم دی پیدا شو خا اس ماوی رسول اللہ مبارک و قرآن بدوار سر یوزے کو میں سلوی خود نطفہ دا سلوی خود علقہ دا سلوی خود مدغہ دا او بیا پاکی متعارف روح واچا ولیش دا یو خبر یو نقطہ دا مدت چی نبی علیہ السلام مبارک ذکر کرے دا دا سلوی خود رضو میں تاسو ٹول ڈاکٹران ما سر پدی خبر کی متفق ہے چی دا رسول اللہ مبارک سوالی ٹک تی وی بالکل اتفاق ضرور پدی مسئلہ کی اس اختلاف نشتا خا تی پسو معلوم ہے دے زمانہ کی پالٹرا ساؤنڈ معلوم کی مشین بند یا دے زمانہ کی پر لیبارٹری معلوم باو کی مثلا یا پا ایکس رے با معلوم کی یا پا خوسینسی آلاتو باندے بتاتا دا معلومات کی گی تا نا یا با پس حیواناتو تجربے کے یا با آپریشن کے خوسینسی آلاتو بتاتا دا پتہ لگی سور لسوا کالا مخ کی رسول اللہ مبارک سر نے ایکس رے مشینو نور سر الٹرا ساؤنڈ مشینو نور سر لیبارٹری شتا نور سر ایکس رے مشین شتا نی پا حیواناتو تجربی کردی دی نی اپریشنو نا کردی دی تا پا دمرا دن نا تیارو کچی دا نطفہ پرتا دا گورا رحم دے رحم کی نا دن نا بیپ یو بل غلاف دے رحم نا پوری بیا گورا سونا پردی دی دا غوخی یو تہشتا دا سرمنی یو تہشتا دے دا وازگی یو تہشتا دا اڈوکو یو تہشتا مختلف دا نبی علیہ السلام چی سور دا سوکال مخ کی ماتا وئی او تا تا وئی چی سلویخ سلویخ روزی دا دتا سن پتاو لگی دا دا پا کم حیوان تجربہ اکلا دا پا کم علی باتے تیسٹو کا سنا وتا پتا لگے دلا معلومی کی دا چاغل اغا ذات خبر ورکڑی دے چاغا دن نہ مور دے گیڑے نا خبر دے ددی معشوم ددی اتوارو نا اغا ذات خبر دے رسول اللہ مبارک خبر کا جو ڈاکٹر سے مات رست وئی راغی مات وئی دا تا چے کم خبر ہو کہ زمن کتاب نہ وے کہ خپل کتاب نہ وے ما وے قران ایت میں رہتا ہوئے او دا پیغمبر مبارک حدیث میں رہتا ہوئے وی دا دہری ام دہری ما خدے نہ منا زد دہری ما خدای نہ منا او شکل ام ساجی بگون دیو وی نان دن ستا بیان ما وورت چوا کئی مون کی سنن پا آلات معلوم او پا اسباب او پا مشرونی مون معلوم او پا تجربو یا معلوم او سور لسا وکال مخ کی رسول اللہ مبارک چی سویری دی دا آلات سنسی غسرنو تجربے نوے دا غد کم زینہ ہوئے وی اختبر ابر فرق نشتا اچھی سوئی زندلتا آلاتو سر گورو وی اختبر ابر فرق نشتا معلومی گی دا چی دیم رشتونے دو دل چی سو خبر ورکی غم رشتونے دے او اگر ذات تا در نمور دا گیر دا معشوب نا دی حالاتو نم خبردار دی ویزا مسلمانی گم ماتا وائی اس خشتا گیرے پری خیرن لوی ڈاکٹر دے قابل او ماتا کلا کلا رابطای ماتا ویستا دا برکت نا خدای ماتا ایمان را نصیب کر میں دا خدای فضل دے اور اس تا اقل دقل تا کار کئی دن نا دا مور پا گیر دا کی دا معشوب جوڑے گی دا مور دا گیر نا یو پیپ تی معشوب تروان دے گورس اگر پیپ پا ذریعہ دی وین روانه دا بل شی روان دی هغه نه ماشوم جوړیږي نو ماشوم دا سه نه دی چې پرزی دی او پرزی راغشتي دی هغه په پیچکس باندې په بیبرو باندې او په میخونو کس کوي او لګیا دی او ځای کوي لکه ماشین ته جوړه نو مختلف پرزی راواله او انجینیر ناس دي سندان ناس دی هغه یو ځای کې نو لوډ سپیکر ماشین ته جوړ کی غړې ته جوړه کی الته خو پرزی نشته چې را دي کنه دا غوینه په ذریعہ دا وجود ته جوړیږي دا کې ډیر سیدونه پکار دي دلا ویٹامنس پکار دا اے دا دا بی دا دا سی دا دا فلان کے دے دتا پروٹین پکار دی دتا سشے دے اڈو کی جوڑی کی کیلشم ہوتا پکار دے ویختی پسر جوڑی گی اگر جدا شینا جوڑے گی سرمن جوڑے گی گردہ جوڑے گی اینا جوڑے گی ہر چیز جدا شی پکار دے دتا واز کا جوڑے گی دن دتا
دن نشونما کی گٹی گی اڈو کی گٹ شو گردہ جوڑا شو اینا جگر جوڑ شو پلپس جوڑے گی تو گوری نہر یو جدا ہے اتے دد لاسو نے جوڑے گی گتی جوڑے گی التخم مصری سے جی کس کول کئی پیش کسو نہ کئی او پائی پان یو شیر روان دے اگا یو شیر لگیا دے رب العالمین التا تقسیم ابھی التا روان دے داغینا تانبا جدا و باسی تانبا پکے لگی پا معشوم جوڑے دو کے اگے کے اکسیجن ورتا ضرورت تے اگا بیل ورتا ور رسے گی او چکم اکسیجن یو دے کے مستعمل شی زمون دا اخدی و تکار بنا اکسائیڈ وی اگا بیا اخکل غواری چی دے انویس بیا معشوم ری اگا تی بیا واپس رو باسی دا مور دا وجنا دا مور سادا اگا سادا دا مور غذا دا اگا غذا دا پا یو پیپ دا پس اولو سیزو نا دی معشوم تروان دی او معشوم تیل تکی دا مور پا گیڑا کی جوڑے گی پس اولو سیزو نا پا زرگولو سیزو نا روان دی دا اگا یو پیپ پا ذریع باند او دل نرا معشوم دا شنوما کی گی معشوم جوڑے گی نا ورمان دی حواش تا نا ورمان دی رانا لگی گی او پا ابو کی بند پروت تے دا معشوم پیدا شو تی پا دا کسی ماحول کی واپس بردور دن نکا تی دی جم دی پاتی شی ایرونو دا ٹول خبر عقل نبالا تر روانی دی دستا عقل نمانی او نی زمان عقل منی نو چی ستا عقل یوشی تا نرسی گی تا بتین کار کے زمان عقل قاسر دی دا ادراک تا دی امورونا زمان عقل ور تا نرسی گی نو زمان تین کار کو دغی معشوم آئے دا مور پا گیڑا کے نظر روکا نا ہم یاسی دا معشوم نا ہم یاسی کے پیدا شو چیزی پیدا شو نو دے جاڑی او دے متیازے کئی کہ دے پاتم ہم یاس پیدا شو او کہ پنا ہم پیدا شو او کہ لیٹ را گئی پلا سم ہم یاس کے پیدا شو خوچے پیدا شو دانا چی نہ ہم امیاش کے پیدا شو نو جالی بغل بکئی او کا پاتم پیدا شو نو امیاش پس بدے جلا شو روکئی او غل بکئی او چی دانا ہم انا لیٹ شو نو مور پا گیڑا کے دن نبجلا کئی او غل بکئی نا نشتا دی سنگ پیدا شو پارا مودا کیوی نو معشوم چگا موئی او ڈاکٹران وی دغه چې کم وخت د مور نه جدا کیږي کنه وی دغه وخت را د خپل حرکتونه شروع کیږي وی دا ډیر خطرناک وخت دی دغه وخت را د پلپوس کار شروع کوي وی دا انتهایی خطرناک ټیم دی د ماشوم د پاره دا ټول د عقل نه بالا تر خبره روانه دي نو دا نه چې عقل مخالف خبره دو خبره نوٹ کې عقل مخالف نه وي دا تعبیرونه کې دا تعبیرونه کې عقل مخالف نه عقل نه بالا تر خبره باندې ذهن باندې پوښوي عقل مخالف نه بلکې سمې وي عقل نہ بالا تر خا جناب او سیاو سلیتا پوسو کا وی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ستا عقیدہ کے کم زیرے میں اسمان کے دے تو خدا وے چی پا اسمان کے دا او دسماتی در اکوٹی او دلوی سے انتظام نشتا دا عیسیٰ علیہ السلام پا اسمان کے او دسماتی کم زیرے نہ کئی ما وی تا دا مور پا گیڑا کے سو میاشتے تیرے کڑی دی نا ہم میاشتے رے تیرے کڑی دی ما تا اگلی اٹھنو خایا کم زیرے غل کول دا مور پا گیڑا کے اگر بیت الخلا خایا شاب ماتا کم زیدی متیازے کولے غل دی کم زیدی کولا اگر ٹٹے ہو خایا اگر غل بنگے ہو خایا ماتا اگر لیٹرین ہو خایا دمور پگیڑا کی جتا پکی نہ ہمیاشتے غل کلی دی ولی خوراک خودی خوڑا تا دا خو خوراک در رسی دے کنا او چی خوراک در رسی دے اگر دا غلو دے اے اللہ بندو بس کلیو خبیس بچی ہے تالے دلتا بندو بس کولی شے اگر لالتا نشی کولی تالے دا سی بندو بس کلی دے چی ستانا شنوما کی گی لیکن ستانا گندگی نوزی چی پیدا شیو دی با عیسیٰ علیہ السلام لپا اسمان کی دا بندوبست کوئی لیشی او منگ لپا خودے پا جنت کی دا بندوبست کئی جنت کی خوراک با خورے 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 با او با بس کی او شربتون و جوسون و بس کی دا او دسمات انتظام بنی بلکل او دسمات انتظام بنی او نو دسمات پکشتا جناب خبر میں دے پورے کولا اے چی دو قسم معتقدات تی یو اگا چی دا ما عقل و حواس اگی ترسی گی یو اگا چی دا ما عقل و حواس اگی دا ادراکنا قاسر دی اگی تصویری کی گی ما غابا عن بداهت العقل والحواس ما لا يدرك العقل والحواس اغيتا غيب وي يؤمنون بالغيب نو كتبه چه هر شيء بدما دا ادراك او دا عقل لان دي منم وإلا نبا منم نو بيا دي دا يو قسم من ايمان فوت شو نو معتزلة دلتا عقل پسي لگي دلي دي حضرت ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه چه نبي عليه السلام مبارك لا سفر دا معراج نراغي واپس راغي نو ابو جہل ورتا مخلا ورغه وی غمر گری خود بلبل سوئی وی سوئی وی جده بی گالک سات کی بیت المقدس مقدس تا تلیم او بیا واپس آگلی ما حضرت ابو بکر تلا پتہ نہیں لگی اللہ اکبر اللہ دی ابو بکر غن ایمان زمگ نصیب کی ایمان دیتا وئی وی اگر وی جی بیت المقدس تا تلیم واپس راگلیم پلک سات کے ابو بکر سوئی مڑاوی دا خوالا خبر دا وی کوئی جی اسمان تا تلیم بیا واپس راگلیم بیا مانم یا اسمان ان له اسمان دتلو دعوه کړي وا ابو بکر تعالی دته نه دی ویل شوی نه دی خبر وی کوي چې اسمان ته تلمو بیا راغلی بے معنی
قد جربته مرارا. الله اکبر. قد جربته مرارا. یو ځل نه بار بار مې په تجربې کړی دی, یو ځل نه بار بار مې په تجربې کړی دی. ما ته چرته نبی علیہ السلام کاذب نه دی ښکاره شوی, بس یو سړی دی. یو ځل امنه ملا صاحب نه بار ارځل ته ما نه څوک تپوس کوي نه مسلې, او بیا وایي کم کتاب لیکلی دی. بیا لږ سات پس بیا مسلې تپوس وکړي, او بیا وایي کم کتاب لیکلی دی. او پدریم ځل بیا تپوس وکړي نه مسلې, او بیا وایي کم کتاب لیکلی دی. نو زه به کوتک والا کتاب ته ګوته کوم. کم کتاب ته ګوته کوم چې ما ته اوس کتاب کم کم معلوم دی, خو د فقه مسائل ما لیدلی دي. څه به مې قدري کې لیدلی, او څه مې په هدایه کې لیدلی, او څه مې په شامي کې لیدلی. نو ته مره صفحې تپوس کې کم کم کتاب لیکلی دی, ودرې کا چې کتاب درته وخه زه کتاب یې کړ. ہاں کہ یو مسئلہ ناشنائی اختلافی دا علمائی امانا بیاو غوالے کتاب, لیکن دا چی دا ہر مولا رتی کتاب غوالے, نو مولا با ہری مسئلے لے کتاب پسی منڈا وائی نا اعتماد لو یا خبر دا. نو زمان پا اللہ و رسول اعتماد دے, سمیوی اللہ و رسول بادی سدی باس, او بازی امور دا اللہ و رسول اگا دی چی زمان عقول دا غی ادراک نا قاسر دی بازو ترسی گی ٹولکی با منو دا نا چې عقل مې منی بیا منم, اچھا نه منی نه منم. دا خو تا دا الله رسول اتباع نه کړه, عقل دې وکړه. نو ما ګوره بیا غا نقطه درته مثلا زما خبره سو غلط اخوره نه کی چې دا عقل مصادم نه دی, عقل مقابل نه دی. عقل او د شریعت په منځ کې هیڅ قسم اختلاف نشتا, خو بعضی امور ته عقل رسیدي نشي. نو معتزله او غټه خبره دلته کې دادا اوس. نو ما یو جواب امام بخاری وکاو, مزیدار جواب یې وکاو چې اخبر به المخبر الصادق وهو الله والرسول. اللهم خبر راکو وندوع الموازين القسط ليوم القيامه. او رسول ما له خبر راکړي دي کلمتان او پاګه کې رس ثقيلتان راغلي خبر خلاص شو يا واش. او بعد جوابونه علماء کرام نور کوي, ځکه بعض علماء وایي چې صحائف بتل لیکيږي, صحف دا بتل لیکيږي. او مشهور حديث دي د بتاقي والا, چې هغه بتاقي والا حديث په استدلال کې پیش کړي, لیکن دا جواب لګوندي کمزور دي, دا جواب لوگوں دے کمزور ہے. وین اختار ہو بعض الصحابہ, لیکن دا جواب یو پٹے اکثریت صحابہ کرام اکثریت علماء کرام دا جواب رد کبھی خانو دا حدیث بے تاقیر میں منگ جواب سکو. نو دے کے حافظ ابن تیمیہ یو نکتہ لی کرے دا, او شاہ صاحب انور شاہ کشمیری بلا نکتہ لی کرے دا. حافظ ابن تیمیہ وی وی دا دا صرف دا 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 غا دا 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 غا سری اخلاص اللہ معلوم ہے. دا کم سری چې دا کلمه شهادت ویلې ده, دا کم سړی, دا کم بطاقه چې دا کم سړی دا اخلاص الله ښکار کوي په دې شکل کې. نو یو کسر به دا معامله کېږي وي دا اخلاص په الله ښکار کوي. او شاه صاحب هغه سوی رحمه الله هغه وایي چې نه, د دې کلمې د شهادت وزن الله خلقو ته ښایي په یو خاص شکل کې. لیکن جماهیر علما کرام وایي چې نه, زه درته یو اخیری جواب اوس کوم چې اعمال د دې اعراض هلته اجساد لري, بس دا جسد شو کنه بطاقه جسد شو خبر اخلاص شو. بعض علماء وی چه دا سڑی بتلی لکے گی, سڑی بتلی لکے گی. دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ حدیث تے, ابو حریرہ سے فرمائی انہو لیقتا بالرجل العظیم السبین یوم القیامہ, یو صرف سڑی بلوی دی برا وستلی شی لا یزن عند اللہ جناح بعود وطن فقرعو ان شئتم فقرعو ان شئتم فلا نقیم لهم یوم القیامتی وزنا. وی سلی بتلی لیکن او پدے کہ دا عبداللہ نے مسعود رضی اللہ عنہ یو روایت تے ہم در تویم پا مستد احمد کشتا ادا سی دی کہ نبی علیہ السلام مبارک پا یو سفر کے روان, یو صحابی دی کمزوری دی خبیہ کمزوری دی, نو ہوا رالا دا صحابی دا سی لقو رالقو تالے والا ورکولے, نو صحابہ و خندل رسول اللہ مبارک فرامی امت اسحکون سوجن خاندے وی سیب من دقت ساقے ہے ادی سڑی دا پنڈیڑی ری نرے نرے دی پوری خاندو چی دا ہوئے لقی رقی. رسول اللہ مبارک افرام انہما اسقل یوم القیامت انہما اسقل عند اللہ یوم القیامت من احد, دا ساقین دا اللہ پنی دا احد دا غر نزیات درنی دی دین آغی استدلال کئی. لیکن جماہیر ہوئی چی دا سے ندا دا دی وزن مراد وزن دا مرتبے مراد دی, الکه د دې فلان کې اړو وزن نشته ان سبب ته د مرتبه خاون نه دی. ادي نه رتبه عزمت او رتبه شان تعبیر به کوم دا غي عزمت ته مراد دی. دو شو درې جواب شو, یو د امام بخاری یو بطاقي والا یو د رجل تتلل, او یو بل جواب دی باج علماء وای اغي سوای اغي وی اعمال د دې عالم
چې کوم اعراض دي دا اجساد لري په عالم مثال کې خبره خلاصه شو او دا ډېره مضبوطه خبره ده. ولې ګوره نبی علیه السلام مبارک پې ولیدل چې ما وسکل او دا فضل مې ورکه حضرت عمر له بخاري کې بار بار تېر فما اولته یا رسول الله تعبیر یې څه دي بې علم ګوره دا علم یو عرض دی هلته شکل د پیو دی یا مثلا مدینې منورې نه یو توره ښځه ببر سرې بلا شیشه کوته او دا کوم خو لاړه جحفیته وی صاحب تعبیر یې څه دي د مدینې وبا خو دی منتقل کړه اوس وبا خو یو عرض شی دی او شکل یې د تورې ښځې دی بد شکله یا بوډۍ ښځه مې ولیدله وی دنیا ته مراد ده دا دنیا وا. یا قرآن کې راځي اني ارى سبع بقرات سمان ياكلهن سبع عجاب وسبع سنبلات خضر واخر يابسات ده قحتنا تعبير كي قحت يو عرض دي فشنو وگو پا سربو غيان او ده قحت سالينا ده فراخ قحت قحتنا پا اوچو وگو او پا تپو او پا اوچو غيانو تعبير كي او فراخ سالينا پا سربو غيانو پا شنو وگو تعبير كي ده اعراض التا اجساد لري يا قميص دين دين خو يو عرض دي او التا شكل ده قميص دي بهر كيف اعراض دي عالم اجساد لري يا نقطه درته وي فچ دعا کے او لاسونه دي پورته کړ اب لو پشمایل کې دی نبی علیہ السلام کړ چې کان رسول صم اذا رفع يديه لاسونه به پورته کړ فد دعا لم يحط يحطهما حتى يمسح يمسح بهما وجهه دا څه دي کنه په مخ لاسونه په مخ براه او صحابه کرام چې دي ناغي بل لاسونه په دعا کې پورته کړ ثم يمسحون بهما وجوههم دا لاس پدې ولې دي نه ولې دي ته څه چې دي په لاس سره پاره نه ولې دي او په مخ یې ولې راکاږي دا ته چې سغواړي دا عرض چې تا تخکار کیږي عرض مقابل جوهر دا تا ته چې کوم عرض کار کیږي نو دا یو جسد لري په عالم مثال کې اغه ته تعالی سونه نیولې دي استا په دې لاسونو کې را پریوزي او انسان په وجود کې اشرف بهترین عضو مخ دی نو دا جسد په دې مخ باندې راخته یا ماشوم باندې دم اچي دم نو دم خو یو چفت چفت مرته دې نه ګوري دمونه هم نه مانی دا ډېر خبيث بچي دي عقل پسې روان دي دم هم دوی نه مانی دم څه شي او معتزلی او د اهل سنت والجماعت دی او حال مناظره شوی و چې مناظره شوی و دا معتزلی سا عقلی دلیل هم ویلی او نقلی عقلی دلایل کې او دلیل دا وي دم خو د خولې هوا ده نو هوا کې وسه زور دی پوکی وها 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 نو په پوکوره چا تبه وزي او که په پوکو دا چا سر خوږي سر خوږي جوړیږي او که خېټه کې دل په پوکو ختمېږي کم عقل خلق وي دم څه شی دی ازمن مولا سه بیرو خيار هغه ورته وای چې کله دا عقلی خبرې کولې هغه ز ستا هغه ښځه او ستا هغه مور په کنځل ورته سر ا معتزلی مولا غصه ورله چې تا خو ماته د بادشاه دربار کې په ډک مجلس کې کنځل وکړل ښځه مور دې یاد کړل او بادشاه دې فوراً رجوع کړه وې سیب ستا مخ کې ستا هته کې وکړه ستا مخ کې ماته کنځل وکړل د ښځې لور بادشاه هم غصه شو ا مولا صاحب ته وي مولا صاحب چې جواب در سره نشته نو کنځل کې او سرمن دې او باسم پرې دم دینا مولا صاحب ورته وی اهل سنت والجماعت والا وی بادشاہ سلامت ولی غصہ شوی دی ولی غصہ شو وی کنزل دی وکل زما په دربار کې وی دا خدا ما د خلینا و هو تا ته خو په خپل وجه پاوا کې څه زور نشته دا خدا ما د خلینا و هو تا دا سترګې دی ولی په پړسې دی دا کو تک دی ولی ګوتې کړې هوا خو هوا بو یې کړه بعضی هوا خو سړی تحت سرا ته رسای خیال امراږي بعضی هوا ګور دم یو کافر دی دی وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله دی هوا سره دی ایمان ته داخل شو کنه شو او یو مسلمان یو کلمه د کفر پټی غون دی هوا داخل نه وته لا نزعنا مخک دی په ارسل الله برباد شو کنه شو نو دا هوا غان چې داخل نه زمنګ هو دی دمونه خو رسول الله مبارک چولې دی بسم الله جبريل عليه السلام په نبی عليه السلام دم چولې دی جبريل عليه السلام حضور پاک ته وای اے بسم الله ارقيك من كل داء يوزيك الله يشفيك او نبی عليه السلام باندې تربت وردنا بريقه بازنا ليشفى سقيمنا باذن ربنا او حسن وحسين بيدما چول اعيذكما بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين من يحضرون او ورتوي بچي وي پدي به ابراهيم عليه السلام كل بچي اسحاق واسماعيل دمول زي بتاسو دمو نو نبی عليه السلام نلوي متوكل بل سوکو ها يو نقطشتا قد بري اب من التوكل معنا مې درته کړې وا ا دادا چې دم به موثر حقيقي نه غني هیڅ سبب کې به غني تاثیر موثر حقيقي به سوک غني الله بده پر ارس کې اثرات سوک پیدا کوي الله ډاکټر به علاج کوي کله به الله تاثیر د شفا واچي کله به وانه چې دم به واچي کله به الله پاک اثر د شفا واچي کله به وانه چې نو چې سوکي موثر حقيقي غني بیا ګناش موثر حقيقي الله بهر کې ابدا معتزلاو دا خبر مې د معتزله او درته کاوله نو دا اعراض دی عالم اجساد لري په عالم مثال کې هغه اجساد به الله ولي وي
ما دا علامه افغانی رحمه الله نه خبر ورې دلیو اړې نه آشنا خبره او بیا رسو ډیر علماء نه ورې دلیو هغه یو نقطه وي هغه وی د معتزله او دا خیال دی چې ګنی دا تل د میزان به زمون د ګولې نه منډه تلای یا د تماکو منډه کې چې کوم تل پرته ده داسې تلای وای دی خبيث بچو دا وای دې ته تراټ وای چې دا داسې تراټ چې دا د ګولې منډه کې پرته ده او یا دغه کې پرته را د تماکو منډه کې تماکو پیتلی نه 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 دا شریعت قائد نه دی میزان څه ته وای ما یعرف به مقادیر الاشیاء چې شي مقدار په معلومه بس خلاص شو خبر نن سبا ترمامیټر دلته کې دا تل ده تل میزان دی ترمامیټر ته میزان وای تا حرارت معلومه چې تسمره پورې تبه ده تسمره ده حرارت خو یو عرض دی دا غي آلشت ترمامیټر گرمی دم تا نوې په دې رېډو کې نن درجه حرارت دومره دی او نن منفی دومره سنتیګریډ ته نن 22 ته 23 ته 24 ته دا ټول اعراض نن تل لیکيږي کنه ټول نه مراد څه شه دی د شي مقدار معلومه وای الک رفتار تل لیکيږي رفتار گاڑی دومره سپیډ کې دی جاز دومره اوچت دی دومره تیز دی زلزلہ تل لیکيږي نن نن 5.6 ده نن 6.7 ده او نن 7 ده نن 8 ده دا ټول تل لیکيږي نه هوا تل لیکيږي هوا رفتار دومره دی نو چې نن دنیا کې الله یو انسان لدا طاقت ورکا چې اگر دنیا اعراض داغه مقدار معلومه په آلاتو رب العالمین چې د هر څه خالق هغه سره ودا طاقت دی ابا هر کیف حافظ ابن حجر یو فیصله کن خبره کړل حافظ ابن حجر رحمت الله علیه فرمای هغه سوی حافظ ابن حجر هغه لیکي اجمع اهل السنه والجماعه اجمع اهل السنه والجماعه على ان الوزن حق وان الميزان له لسان هذا زسيكي وكفتان يميل بالوزن يميل بالوزن خلافا للمعتزله حافظ ابن حجر نو دا دا وزن متعلق اس بسوال کیگی سوال دا چه فائدہ صدا اللہ تشی معلوم دے نو فائدہ دوسی زونه دی یو دا چه سو اعتراض زونه کی پیغمبر ولی اللہ را دی گی اسی خوم اللہ ہدایت چولے شو کنا لے اللہ یکون للناس حجت بعد الرسل سو دا نو وای چه دمانی کی خوڑی رو اللہ اولی نگی صاحب شوا خلق اعتراض به ختم شي حجت به قائم شي او لوی خبر ادا ده چې د الله د عدل اظهار برا شي د الله عدل به معلوم شي الله ډیر عادل دی لا یظلم مثقال ذره الله ظلم نه کوي پچا باندې احسانات به کوي احسانات دا د هغوی د هغه دویم اعتراض جواب او دا تله به کلی کم ځای بی نو چې خلق لومبی د قبرونو نه پاسي جامع بنی بربن بی نو بخاری کې دی چې اول من یوسا سوک دی ابراهیم علیه السلام بیا با اللہ جامع ٹولو خلق لورگی نو بیا با خلق روان شی نو دی بسوک بل پیادہ بزی